السلام علیکم. دا د بلینډر کلاس نمبر 3 دی. په دې کلاس کې موږ واین ګلاس چې کوم دی به ماډل کوو. نو زه به دا ریفرنس ایمیج امپورټ کوم. دلته به ایډ باندې کلیک کوو، دې ځای نه به ایمیج او ریفرنس باندې کلیک کوو. دا ایمیج به تاسو ته کمنټ کې میلو شي، هلته نه ډاونلوډ کړئ. ټیک شو. دا ګلاس به جوړو. نو په ځای چې پې سټارټ والو اول به ټول لومبې دا سلیکټ کړو، دا ایمیج جي او واي باندې به کلیک کوو، لږ شاته به موو کوو. ټیک شو. او د هغې نه بعد به دې ځای باندې کلیک کړو او دا ایرو اون کړو. دې ځای کې اوس دا ایمیج چې کوم سلیکټډ دی دې باندې به دا شي آف کړو، دا بیا نه سلیکټ کېږي. بس دې ځای پورې دومره کار وکړو، دا موږ دا نه سیټ اپ. ښه، اوس د دې پروجیکټ په سیو کړو په کنټرول اس باندې. تاسو چې هر ځای سیو کول غواړئ سیو کولی شئ. ما له دلته فولډر جوړ کړی، دې ځای کې به زه سیو کړم. ټیک شو. او د دې اوس دوه طریقې دي. یو خو دا ده چې ته یا سلنډر اډ کې یا داسې څه بل څه شی اډ کې سرکل راولې. مثال دا سلنډر ما راواله داسې مې وړوکی کړو، لاندې مې راوسته داسې که نه. داسې مو موو کړو، بیا ایکسټروډ شو، داسې سکیل شو، داسې ځه. نو دا ګرانه طریقه ده لږه که نه، داسې جوړېږي خو لکه ګرانه طریقه هم ده او ټایم زیات اخلي. دا به ډیلیټ کړم. اسانه طریقه ده تاهمه. د ټول لومړی به دې ځای باندې کلیک کې چې دا سنټر ته دغه راشي. ها، بیا به ټول لومړی شفټ ای ووهئ. شفټ ای باندې به کلیک کړو، دې ځای نه به ایډ کړو، پلین به راوالو. ټیک شو، دا پلین دی. ایډیټ موډ ته به لاړ شو. دا ټول ورټکس موډ کې به ایډیټ موډ کې به دا ورټکس سلیکټ کړو او دا ټول به سلیکټ کړو. ایم به ووهو، مرج ایټ سنټر به ووهو. دا به یو ځای ته ټول یو ورټکس به دا جوړ شي. دا تاسو ته ښکاري دا دی. صحیح ده. دا زه اوس ماوس موو ای ووهم نو دا ورټکس به سلیکټ شي، دا دی موو کېږي. دا دی. دا ورټکس دی. ټیک شو. دې ځای باندې به دا دې سایډ باندې به ودرومه، دې ځای کې دا دی. ټیک شو. ای به ووهم لاندې به ایکسټروډ کړم په زیډ اکسس باندې. زیډ به ووهم نو لاک به شي، لږ به یې لاندې ایکسټروډ کړو. دا دی. دوه ورټیسز شو. دا ایمیج زه هایډ کړم، تاسو ته به ښکاري دا دی. ټیک شو. دا شان به بیا یو ورټکس دا بهرنی سلیکټ کړو، دې خوا به ایکسټروډ کړو. دا چې کوم لاین تللی دی دې سره به داسې راولو داسې. ټیک شو. دغه ورټکس دی بیا به ایکسټروډ وهم، دې سره به داسې راولم، بیا به ایکسټروډ وهم. ټیک شو. بیا به ایکسټروډ کړم، دوباره به یو بل ایکسټروډ وکړم، دې خوا به راولم، داسې به ایکسټروډ کوو چې تر کومې پورې دا د سر ته نه دی رسېدلی. داسې ټیک شو. دې ته ښکتی شي دومره دغه اوس موږ جوړ کړو. اوس به دا لاندنی کوو، د اخري ورټکس به سلیکټ کړو، لاندې به دا برابر کړو، داسې به ایکسټروډ کړو، دا به هم ایکسټروډ کړو، دا به هم ایکسټروډ کړو. دا به لاندې کړو، دا به لږ رادې خوا کړو. ټیک شو. دا جسټ دغه بیسیک دغه جوړ کړو. دا به لږ سموث کړو، دې لپاره به کنټرول شفټ بي ووهو. دا به ورټکس چې به ویل کوي هغې سره به شفټ نیسي، هسې نه به ویل کېږي. ټیک شو. لږه به یې داسې کړو. حاجي دا موږ سره د دې بیسیک آوټلاین نه وی.
د دې نو اوس ګلاس څنګه جوړو ټیک شو. ټول لومبې به دا سلیکټ کړي او تاسو ته خو ما ویلو چې د دې اوریجن به مینځ ته پکاري. که اوس هم تاسو نه سیټ کړی نو د دې مینځ باندې به داسې کلیک کړئ او دا ماډل چې کوم دی دا به داسې سلیکټ کړئ. دا چې داسې مینځ ته راغلي دلته به راشئ object به ووایي set origin به ووایي او to 3D cursor. دا کرسر چې کوم ځای دی د دې مینځ ته به سیټ شي. فلحال دا سیټ شوی ده مخکې نه ما سټارټینګ کې کړی نو دا ټیک دی. دی نه دا به زه سلیکټ کړم دې ځای ته به راشم دا وړوکی شان په لاس چې شو کېږي بیا به کلیک کړم په ایډ موډیفایر باندې دې ځای کې چې دا سکرو لیکلی دی باندې به کلیک کړئ. داسې کتی شئ د دې ایډیټ موډ ته زه لاړ شم. دا اوس هم موږ سره هغه لاین دی اور دې نه ګلاس جوړ شو. ها اوس دې ځای کې دا ایشوز راغلي دي ته نارمل ایشوز وایي دا فکس دې موډیفایر کې به لاندې راشي دا نارمل سی لیکلي دې ځای کې او کیلکولیټ آرډر باندې به چک کړئ دا به ټیک شي. ټیک شو دا اوس موږ سره ګلاس جوړ شو. اوس د دې یو دغه طریقه دا ده د دې طریقې خاصیت یو دا دی چې دې کې ستا نه څه غلطي ملطي شي دا ته فکس کولی هم شي ښه په اسانۍ. دا د داسې موو کړم ټول ایډیټ شو په خپله هزار څه کومه که نه دا نور به په خپله ورسره ایډیټ کېږي پوه شوې. نو دا د دې خاصیت دی او اسانه طریقه هم ده چې په لږ ساعت کې دا اوس موږ وکړو شیټ سموت به سموت به هم شي. نو زه هم زما دا شیپ بالکل خوښ دی زه یم څوک کې دی دا ټیک دی اور نو د هغې دپاره به زه دا موډیفایر اپلای کړم. دې ځای باندې به کلیک کړو دا ایرو شانتې نه چې دا سلیکټډ وي ښه ماډل دا ایرو باندې به کلیک کړې اپلای به ووایي ټیک شو. اوس ایډیټ موډ ته لاړ شم څومره ښکلي جیومیټري راغلی وګوره دا موږ سره زموږ ماډل ښه ښکلی راغی. ها اوس په دې ځای کې دننه دې کې موږ دا دننه دا ایریا څنګه راولو دا چې دا هم درته وښیم. دا اوس زه غواړم چې کم ایریا زه راولم دې ځای پورې زه یم چې دا راولم دا به سلیکټ کړم داسې دې ځای پورې به سلیکټ کړم شفټ ونیسو دا به مو سره لږ سلیکټ کړو دا موږ سلیکټ کړی دی نو دا به ډوپلیکیټ کوو داسې اوس چې موږ کوو دا سنګل دی که نه دې نه به کاپي وباسو د سلیکشن نه دا به سلیکټ ډي شفټ ډي به ووهئ دا به کاپي شي ټیک شو. بیا به په رایټ کلیک باندې کلیک کړو دا به خپل ځای ته سنیپ شي. دا چې زه اوس موو کوم دا هغه کاپي ده ټیک شو. دا به زه صرف لږ وړوکې کوم نو الټ ایس به ووایې که نه دا به لږ راکم شي داسې الټ ایس به ووایې بیا ماوس موو کړي دا به لږ راکم شي ټیک شو. اوس چې کوم دی په دې کې دا سپیس پاتې شو دا په منځ کې ځای دی دا به څنګه فیل کړو د هغې دپاره به دې ایج موډ ته راشو دا دوه ایجونه به سلیکټ کړو دننه بار دا چې کوم دي او اپ به ووهو دا به پیل شي. دې نه بعد به یو ایج سلیکټ کړو دې ځای کې بیا به اپ ووهئ بس اپ وهه بس ټول به پیل کېږي ورسره ټیک شو ټول فیل شو. ها اوس په دا ایریا لږه سموت کوو که نه دا به څنګه سموت کوو دې له به لږ بیول میول ورکړو ټیک شو. دا به سلیکټ کړي او دا به سلیکټ کړي په ایج موډ کې دې منځ باندې به الټ ونیسي کلیک وکړي بیا به شفټ ونیسي دا به مو سره سلیکټ کنټرول بي چې ووهمه دا بیول شي خو ته اوس دې ته وګوره دا څه ګنده غونده کې شو یاره څه عجیبه غونده کې موډ شو کنټرول زیډ وګورم دا به کینسل شي دا د نارملز د وجې کېږي چې ته وګوره نارمل الټه پلټه دي دا ټول بلو پکار دی نو ټول به سلیکټ کړي او شفټ ان به ووهئ ای به ووایي ټول به سلیکټ شي بیا به شفټ ان ووهئ کیلکولیټ به شي چې زه آبجیکټ موډ کې دا وګورم دا ټول بلو شو ټیک شو. بیا به دا سلیکټ کړئ الټ شفټ ونیسئ دې دواړو به سلیکټ کړئ ټول رنګ کنټرول بیول به ووایي
कंट्रोल बी मतलब कंट्रोल बी दी वो बेवल बशी और लक्षण देवे दस बेवल को ठीक है ये लुपट पर किसी और को बल्कि दो लुपट ही बेको खैर दीवानी बॉस लग हाई क्वालिटी को हुई है ना दो लुपट काफी दी उस दा लग लग लो पोली जो अगले हो द गेम मॉडल्स द पारे नु ब्याह दा ठीक थे ठीक शो गेम द पारम लो पोली काउंट पकारी द पोली काउंट द यो पोली गन देगा ना और कन्ना द एनिमेशन या द सीधा एड्स वगैरह द पार वीडियो द पार जुड़ा हुआ है न ब्याह बदा स्मूथ पकारी मिला ना दा पोली काउंट मिला ज़्यादा पकार दे ब्याह करना ना आगे द पार ना मॉडल सेलेक्ट कुदिल द बराशु और सब डिवाइड जैसे कि वे मॉडिफायर दे दागे नुमने सब डिवीजन सरफेस दा दे सब डिवीजन सरफेस पे पू हो दा बस mucho de agora damos dizenata shokuma dai poli count da zo si okuma kana goro ta da do kam da nurum si washi da usta su bane da sumra high quality wada dumra ba सब डिवाइड के मा दा फिलहाल टिक कारी टू सब डिवीजन सही और जब खपल वाई फ्रेम मोड अप कम दास्ता गोरस फनो कुल स्मूथ रहा है ठीक शो او دا غینه مخکې به زه دا ځای به کوم فیل کول غواړي دې کې سورې پاتې شوی زموږ نه دا ایج به سلیکټ کړئ که الټ به ونیسئ دې ځای باندې به کلیک کړئ د ایج باندې سلیکټ به شي ایم به ووهئ مرج اټ سنټر به ووهئ بس دا به پک شي یو ځای ته به دا ټول هر څه راغونډ شي یو ورټکس ته به کنیکټ شي بیا به دا سب ډیویژن اپلای کړو اوس ګورئ دا خو ښکلي سموث شو اور دا ځای به هم فیل کړو دا به سلیکټ کړئ اپ به ووهئ فیل خو شو خو لږ پولی کاونټ دی لږ مطلب ایج فلو یې صحیح نه بالخال ته پولو که زه درته ښیم بیا به آی ووهئ دومره به کې دوباره به آی ووهو بیا به ایم ووهئ مرج اټ سنټر ټیک شو دا به اپلای کړئ دې ځای نه ها اوس په دې ځای کې مونږ د دې چې کوم دننه لیکویډ دی دغه به پکې موډل کوو صحیح ده نو د دې لپاره به مونږ یو بیسیک لاین سلیکټ کړو چې مونږ ته پته لګي چې دې ځای پورې زموږ پکار دی دا دومره ځای که نه نو داسې به ځان ته د بار نه دا سلیکټ کړو دا به دننه او بار ټول دواړه لوپ سلیکټ شي نو اوس چې کوم دننه سلیکټ شي مونږ به صرف هغه سلیکټ کړو نو الټ به ونیسئ دغه لوپ به صرف سلیکټ کړئ دې په دوو وټیسز منځ کې چې کلیک وکړو مونږ نو دا به سلیکټ شي خو اسانه طریقه دا چې لاندې نه ټول رنګ مونږ سلیکټ کړو نو دا به ټول په یو ځای مونږ سره سلیکټ شي د هغې دپاره مونږ دلته کنټرول ونیسو او کنټرول چې مونږ نیولی نو دغه شان یو کلیک به کوو دې سره به دا سلیکشن زمونږ سیوا کېږي رایټ کلیک باندې به یو ټي سي سلیکټ کړو دا ټول سلیکټ شي دا رنګ نو دې نه پس به بیا مونږ دې خوا دې ځای نه دې سلیکټ ته راشو دې ځای نه به ولیکو دا سوري دغه باندې به کلیک کړو ایج رنګ باندې دې ځای نو دا ټول مونږ سره سلیکټ شي او دا منځ دا ځای چې به کوم پاتې شو نو دغې لپاره به شفټ ونیسئ او په باکس سلیکشن باندې به هم دغه مو سره سلیکټ کړئ دا اوس مونږ سره سلیکټ شو او دا مونږ ډوپلیکیټ کول د دې لپاره لکه چې د ګیلاس دا خپل به هم پاتې شي او دا مونږ ډوپلیکیټ کړو رایټ کلیک کلیک کړو دا به خپل ځای ته سنیپ شي دوباره اور پی باندې به کلیک کړو او سلیکشن به وو نو دا مونږ سره جدا شي ټیک شو نو ګیلاس په خپل ځای پاتې شو او دا لیکوډ دپاره چې کوم مونږ موډل دغه کړه هغه مونږ سره ایکسټریکټ کړو دا به اوس فیل کوو نو د اوټر لیئر به سلیکټ کړو الټ به ونیسو اور کلیک وکړو دا دغه به سلیکټ شي بیا اف باندې پریس کړئ نو دا فیل شي آی باندې بیا کلیک کړئ نو لږ دننه طرف ته به انسیکټ کړو بس دا اوس سیټ شو صحیح ده ها دې ځای پورې دا وشو دې نه بعد به بیا نیکسټ ویډیو کې انشاءالله د دې کلرز وغیره کوو چې
دا ګلاس په څنګه کلر کوو او دننه چې کوم لیکوډ دی دې له به کلر ورکوو رینډرز به دې وباسو بیا. او که دې نه مخکې ویډیو تاسو نه کتلې نو هغه دې ځای تاسو ته پوره پلی لیسټ شو شي بره دې ځای کې ګوټ کې او هغې باندې کلک کړئ نورې ویډیوګانې به هم تاسو ته راشي.